كندو زي سيب لا مكلوم انا هو السلام انا طلب يلا يا خر كوستا طلب لهم ما بدوا شو طلب ده استعواني بوجدانا بزمير انا ده شو سامة ده مرمان يوكا كنزا مكر كنزا وكرا كنزا وكرا كنزا مكر دي سوال جواب راكا يغيك عرسوه لي يغيك عرسوه لي زبو درتوه يمشي بدي وكرا يغيك جلو زبو شمد دي نوغا شاف وزد سوال جواب راكا سؤال جواب راكا سؤال جواب راكا سؤال جواب سؤال جواب سؤال جواب راكا زبي والان دي ورده هو هم وي تاليب قبر کی ناری گڑی تاليب قبر کی ناری گڑی وري خونشت لڑمان میں زور بنا میرا بني جواب واچا مسلم تندوزا لڑمان تندوزا سؤال جواب راكا خلقانو سؤال جواب راكا سؤال جواب راكا خلقان پر جميع عرب سؤال جواب راكا سؤال مدا سؤال دا سوال می دا سوال دا مسلم کندوزای صاحب ستاسی دا وسم چې کوم خلک جنگیزی تاسی ایس مشرعی نظام راولو دا غم شرط کانا دا غو بانه بانی جنگ کوئی بلکل بلکل شا مننه کندوزای صاحب سوال دی مش دادا سی دی تاسی شپاکال حکومت تو تاسی دی شرعی نظام دعوه کرده و دی تاسی آغا لسمشر اول دی دیگی خبری ولی دو زان بانی دا خبر نو عملی کرده سی شرع ظاهر منی دو ولی زان حاضر آو چرت ازانو حاضر کرده ولی دای پار کی نکی نوست ولی دو رو رب دی کابل کی کم جلسه نکولا ولی لک دا اشرف غنی شهر و رز ارک تزیگ موز نبی علیه صلات و سلام لجماعت او لجماعت سخه لحجری سخه آغا کرده دنو موزم باید داغا لارویانیو گوره نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خب مسجد نبوی کی گوره ارک سبا کرده ارک سبا کرده وش خونی سا وش خونی سا کندوزای سا روانی کفر تروانی کندوزای سا کفر تروانی مولا محمد وش خونی سا مسلمان تا کفر ویل خپل یودقا کفر تروانی خانی صوفا تاسی پریزدهی سیزا دا پخپل زبد تا پوکما کندوزای سا گوره تاسی مطلق طول کافرانی زدل تا تاسی کفر ثابت کوم زدل کل پر تا بانی ثابت ومش تا لک منافقی تبا پا ما منافقتو ثابت کلا بینا که ثابت لیکن زدش لا سمر طالبان دی که ما پا دو بانی کفر ثابت نک زبا ورور جانانا وجه و پزا پر یکم دلتا آغا ورستانی خبری کم دلیل لاری پا کم دلیل بانی ثابت آغا ورستانی خبری دی آغا ورستانی خبری دی تبا ورور ما تنگی سوال جواب راکی مشران تا توحین مکو ویحیل درنکو مشران تا توحین دیوانستان علماء کرام بیتوا پیدر کلا چی دانا روا دے تا پو ممبر کی مولا و جر تا پو کتاب شید و سمو سیر شید و تاو نشید و تنزول دا بیتر یو خودو نسخصی یو نمو روا دے لگا دیسپی نه یو داشتی یو تزو جواب برکم تا خو گرد گردی فالتو باس مو سرکو دا تاشا پیشنم یو راج دی منظور خولی تا وراشی ولی یو راج دیشتی واجونی سا دی منظور سرائی دیو مندم واجونی سا منظور کم پیغمبر ولکتی شروعی چاوری دتر غن جار ماشاءاللہ دی کمالی پتکی تا ولکتی ور راشی ولی لگ دی اخلاق واجونی سا دی قرآن تا خونی ورنو دیش ولی منظور منظور پشتون خالی تا ور راشی فالتو خبری مکوه سوال جواب لگه سوال جواب ترشا ودی ایرامنده پیدا پشتون ده منظور پشتون ده سوال جواب ترشا ودی ایرامنده پیدا ایشه ده سوال جواب ترشا سوال نخمات چه ده سوال جواب داده چه ملا محمد عمر کمزی کی کم ویدو لری کم خب خبری ویدیو نه ویدیو نه دای اول اسمه شروع دای برور اپ دی ارک ترات دو باپ کابل کی رور جانانا چالید دای مسلمانو عمری تا برات آج تا برات دو برور یو رشار اپ زان بانی منلا سی شار زاہر منی او پا تسو عدل تا دیر خلق دا خبر کئی سی او تندو زازی دی منظور پشتون او پلان او ڈنگا منظور پشتون یو مبارز دا یو زوان دا دی مجھ سر سترگی دا و تندو زازی نا دا کم علم پت کی تور راچا والای نی قرآن تور راچا والای راچا والای دا دی دا ترغن جار راچا والای دا خلاص او آغا یو خولای دا ندی پلار دا ندی پلار دا او تی باو تی دل تمغا گوی سی و تندو زازی پلان او کلڈنگ او کو دی سوال جواب کلاری راسی کنی دا پیغورنا مجھ تمرا کوی دا مرا بانی کئی سبا میورا
منظور پښتون ته ور راچول اشترا سپتا دي شاو باندې زې ملاتړ یا ما کور ور چوا مم وسو زنده باد ورته وای ما کني وی ور چول زم زنده باد ورته ان زه بیا ما منظور پښتون ته ور راچول کناره دی لایف ګور نر او خزه ستاسو معلومه ده اجلاګانو شواته صاحب مشر سوال ده جنگیدل میڈانہ دے پختون کام تو معلوم ہے تا لس پختون کام شرم دل رہے تا دلا سا ماتا گزارا نورستانیان پہ غرو نہ رکھوی تا میڈانہ متا کے خو پختو نروال ہے میڈانہ دا شیر نشتا خوارے جی بالکل مر دے روا دل کا دسپی جواب واچو او ګور سوال جواب چې مور خو ورو دې ته مزه تاسو ځان ته مبارزين وای تاسو دې خور پر توګ دی واغ وسو چا درې کې منی ولې دې خور پر توګ دی خور کمیس کې منی ونی ولې تاسو به تکړه دې دا شی مون ټپې نو وای نو کنزل در تکو دې خور پر توګ دی مور پر توګ دی نیا په چا درې کې منی ولې زه دې هغه ملي او تاسو باندې یاړم چې له طالب سره مخ مخ جنگي دې تاسو غونډې چې په سعودي عرب کې ناشته یا کوویت کې ناشته ملی اردو بولی مونگم دی ملی اردو سربازان د خلی تیر شو او بل خبر زدا کوم سی منظور پښتون یو تکړه مبارز دا موږ ویاړ دا مجھے ہمیشہ دی دغه رقم سړی ملاتړ کوو سی یو دلر اوبر غک پورته کوي دی مظلوم پښتون کام غږ پورته کوي لیکن دغه جاهل تک مشکو خبره کو دا دغه قابل نه دسل دغه سره مز وخت ضایع کو مهرباني وکړئ پکتیا وال صاحب بخنه غواړم ما دا سیار سواتے صاحب دی پی ٹی ایم یو مشر ده د تخره خلاص وي وخت ورکه چې دیم یو کوم نه خبرې وي سواتے زما مخترم خرغلاس درته خیر راغلی والله دیو کی شروع او جوړ او د سات پجامه پټ وسې تنه دغه مایک د خلاص کې هیله کوم جناب خان یوسف صاحب ته جناب وطن دور سازای صاحب تا پکتیاوال صاحب تا او ټول ملګرو ته دا ملګری چې رګیږي د طالبانو پلوي کوي خان صاحب دوی ټول ته سلامونه رسوم ملګرو دلته موږ دوه انتخاب لرو اول دا ده چې آیا موږ کوم استراتیجی او کړنلارې مخته یوسو چې یو ډېر لوی قشر د طالب په نامه د پاکستان پنجابي ریاست لخوا اغوا سوی ده او د یو پارازیت په شکل دوی وزل کېږي او راځي دلته خپل افغانان وزني په قوانینو کې په لاک کې یو ډاکټرین ده په نامه د ERC وایي دا د له چا نه واخیستې وایي ما د یو سړي نه واخیستې د کوم سړي نه هغه سړی معلوم نه ده دا ایویدنس هیڅکله ادمیسیبل نه ده په دې کې هیڅ شکل ونه لري چې په دې نږدې وخت کې تاریخ به ثابته کړي چې د ملا ماد عمر په نامه حتی په فزیکي شکل سره هم څوک نه دی اوسېدلی دا لکه د پیر بابا خواجه قشقر ولی خواجه غلطان ولی حتی د پاکستان پنجابي ریاست په طالبانو باندې هغه نمونه کېښودل چې هیڅ په دې وطن کې شهرت نه درلوده یعنی دود نو لکه فرزن راکتی و خداسته دا شیان ځکه چې ناپو او ناآگاه قوم په ابهام باندې عقیده راوړي او انګریزان ویلي چې دوی دا خدای و دا شیان څه منلي دي خو دوی یو عمر ویلي دي چې دوی ته نه دي ویل سوي چې خدای د حکمت له مخې نه وپېژنه بلکې موږ او تاسو په دوه شکل سره خدای وجود ته عقیده لري یا د پوهې له مخې نه یا د فوق العاده ناپوهې له مخې نه نو د پنجاب ریاست غواړي چې افغان په افغان وزني که چیرې موږ سپکې سپورې د ځوانانو ته کوو آیا موږ دوی ملی بهیر ته رامنځته کوو او بله ستراتیژي دا ده لکه څه جناب مهرباني بھائیان الله آپ کو جنت دے بہت مہربانی یو دا قتل تے یو پاکستانی ماتا سنگو نی پی جنم وی اگر آپ لوگ چاہتے ہو کہ ملا عمر کون تھا وی جب ملا عمر مر گیا ملا عمر کے مرنے کے بعد نصر اللہ بابر مر گیا وہ نصر اللہ بابر ہی ملا عمر تھا وی نصر اللہ بابر ملا عمر او ملا عمر نصر اللہ بابر
دا ماته یو پنجابی زنګو چې چې تاسو مولا عمر مولا عمر